ملګرو شهید انور دغه ویډیو کلیپ سه شیر کوم یقینو کې چې مې سم درس پکړو ډېر تي خیرات کاری وکړلو و شهید انور کله نکله ډېر د خیرات کار کې نو تاسو په کار چې پاسه کار بیا ډاډ ورکو ویلا دغه ویډیو کلیپ سه شیر کوم بیا دغه نه بعد په خبره ترې کو د خاکسار چې کوم د اکثر په یونیورسيټي کې لانجې جوړې کړې وي ته یو موشم د پکانې وښلو له واه وال واته او ډېر رات باندې مې موشم ته ویلې نو شهید انور لټر یو ښه جواب ورکړای دغه ویډیو کلیپ سه شیر کوم تاسو هم وګوره او مخکې ملګرو سره هم شیر کړئ. راځي د ویډیو سیر ته. په دې ویډیو کې وختي ټایم لګو پوره خبره ونه شوه. د دغې ماشوم قوپڼې والوزولې لاړو. کېدی شي هغه ته مور خور وږي ناسو. کېدی شي موږ د چا د کوره څه خبر یو. غریبي ده، تنګي ده. کېدی شي مور عجزه به ورته ناستې چې خدای پاکه اوس په زما زوی قپړې خرسي کې کوړته په خورا کړی اخو دره د واستوال وزول لاړو مرګري چارا ونیو او د مخنه ول دسي سپېړې وال وزول کړه دی غریب حق چي دوال وزو او ماته په انستګرام راولې گو وسرخ په نوم اسی هم د مال نه زکات وباسم چې په غیرت وباسم داسې دله د وسو وه چې نن نه پس د چا غریب په مخ سپېړه او د چا رزق لاله تورنه کی او داسې دره د وسو وه او ماته را لګی لا سخ په ولا ماته وای شاید ضروره دا دله کار کړي و را لګی یو لاکھ روپۍ زبدل په خوشحالي در لګم ان شاید انور چې و خبره وکي کلام واحد زبیان نه تختم او باسي ته سپېړه را وای عمل ګرو تاسو شهید انور دغه ویډیو کلیپ وکړلو ډېر یو ښه جواب یې ورکړی او ډېرې ښې خبرې یې کړې زه په شبسیې ورکوم د کم کار شهید انور وکړلو دا کاشف خاکسر دی او که هر څه نه مې خو څه خاکسر خاکسر پکې رسي ما پوکړل چې کاشف خاکسر دا اکثر په یونیورسيټي کې هم لانجې جوړې کړې وي کله د استادانو سره په لانجه وي کله د پروفیسر سره په لانجه وي او غیبال یې جوړ کړی په یونیورسيټي کې خو اخري دا د حد ته ورسېدو چې په روډ باندې دغه شان د ماشومان رانسه و هغو بېزتي کوه هغه بېزته کوه او هغه و هغه سره چې کمی یو پولی وي دغه شان د بډبوکي دا د یو کلپ نه ډېر دغه شان د کلپونه نو په دغه ماشوم نه چې کوم دی دا پکانې تاسو ته پکانې موږ ته بډبوکي وایي پکانې هم ته دغه چې کوم دی کنه ته وش کوي وو ته والوزي نو زه به دا وایم چې دا د رزق چې کوم دی اېدنا ها واخلو ځکه چې دا کمی پکانې د ماشوم په لاس کې نیولې ده خېور زنه نه راوته د غروټ ده دا ډېر د بعد ورځې و بعد حالات و جنات تاسو خګور چې په ملک کې څه شوري څومره منګی ده چې غړ غړ خلک چې کم دی خیر ته جوړ کړی دي بیا داسې وړو ماشومان چې روډ لره وځي او مزدوري کوي دا خو څه شرم خبره نه غیرت خبره چې ته خلاص نه نسی او خپل مهنت خوري کې مزدوري کوي لیکن دا چې کم دی دغه ماشوم نه د پکانې چې کم دی ته وښ کولې او وال وته ته او د خاکسار کا شپته دغه پته نشته چې دته په کور کې مور وږی ناشته وي پاین دی وته وږی ناشته وي خپل وی وږی وي ډېرې مجبوری وی وی دا څه خاصه ته ورول لا نه راوته خدا خو بس پولیس را کوشه ګاډی نه او کانه ته وشتو له او زابه چې بس تعلیم کا او سبق وایا یت تا کړه ته یې تعلیم زموري وخلا ته په تعلیم کا او کور چې تمره خرچه دی غي زموري مخلا چې بیا تعلیم هم کوي او کور خرچه برابر وي بیا سرک لن راوځي بیا دا غشن نرتوب کنه دا غ نرتوب به زه ته ومنم.